وای سپینې سپینې ما وایه که ژوند کوې وینې ته اوبه وایه که ژوند کوې. فرخان یوسفزی رښتیا هم د پاکستان لخوا معرفي شوی او کرکټ بورډ ته چاره اوس په دې اړه ځینې خبرې او د هیوادوالو اندېښنې. ملګرو که هر چا یاران ټي وي یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی په مهربانۍ سره یې سبسکرایب کړئ. لکه څرنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده چې کرکټ بورډ ته د یو څخه بل ډیر بهتر راځي، نن عزیز الله فضلی له ریاست چوکۍ ښکته او پر ځای یې فرخان یوسفزی کېناست. فرخان یوسفزی څه کاره او ولې رئیس شو؟ دلته ځینې خبرې ضروري دي، خو که چیرته زیات سپینې خبرې وکم نو بیا تاسو راته کنځل کوئ، خو یوازې هغه خبرې تاسو سره شریکوم چې ضروری دي. یوسفزی یو سوداګر دی او د عاطف مشال نږدې ملګری دی. کله چې عزیز الله فضلی په هغه کسانو پسې راواخیسته چې په تیرو دورو کې فساد کړی و او د افغانستان ای پی ایل کې یې بډې یا رشوت او یا هم غلا کړې وه، نو دلته مشال په میلیوناو ډالر غلا کړي دي. نو وډر شو په لوبډله او کرکټ بورډ کې لاسوهنه پیل کړه تر څو جوړه شوې خبره ورانه کړي، خو همداسې وشول او خپل کار کې بریالی هم شو. نبی رشید او اصغر په لوبډله کې د مشال کسان دي، اوس یې رئیس هم خپل کاس شو. اوس نو څوک به ترې پوښتنه وکړي؟ نشته داسې څوک. زما دغه خبرې در سره یاد ساتئ چې د فضلی ارمان به وکړي. او همداشان ډیر شک او د ډیرو هیوادوالو اندېښنه دا ده چې فرخان یوسفزی پاکستان لخوا افغانستان کرکټ بورډ ته معرفي شوی دی. نو ستاسو نظر هم په کمنټ باکس کې ګورم چې ستاسو څه نظر ده، آیا ښه وشول یا هم بد. تر بیا ښې شېبې.